نقدس لك الله استاد سي صفاتنا بيانو استاد شان سبرابدي د سينل کي الهات كون کي خالق چي بيادت کي دريم معنا ونقدس لك زان پاکو د گناهولنا لك ابتغاء مرضاتك استاد رضا د پاره الله گناه لكم چترا ناراضي شي دریم معنا بدایو تفسیر کیم کړی دا او دا قول د ابن جریرم دی ونقدس لك پاکو دې د نسبتونو د کوپرنا کافرو چې تا ته کوم نسبتونه کړی دي چې دا الله خزه ده دا الله بچی دي الله چې دې نازولی نیولی دي الله مونږ دې د نه پاکو څو معنی شو پنځمه معنا ونقدس لك الله من نصلي لك منذ لك رب العالمين تسبيح بذات كرازي صفاتك او تقديس بذات كرازي نو نسبه الله صفاتنا دم سيكو بي صفاتنا دو قسم دي يو ثبوتي دي يو سلبي دي نسبه سلبي او بحمدك ثبوتي چه صفات د اکرام او د جلال وته وي او نو قدس لك د ته صفات د ذات وي رب دا کارونه من کو دا ونه و چې دا خو ملائکو تکبر وکړه عجب وکړه چې الله مونږ دا کوو مونږ دا کوو نه دا په طریقه د تزکیې سره نه دی دا په طریقه د حقیقت الحال سره دی الله تا ته معلومه ده نو مونږ دغه کار لبندگان پیدا کیه ده خو من که رب العالمین او دویم داده چرا ده مانا داده الله تسبیح تحمید تقدیس ده کمالی صفتونه دی الله من کمالی صفتونه که کتایی خونه ده کرده قالا اینی اعلمون ما لا تعلمون بس دوت الله جواب که ملائکو استفسار کرده الله جواب که رب العالمین په دوه طریقې جواب کوي یو اجمالی جواب انی اعلم ما لا تعلم دویم تفصیلی جواب قال الم اقل لكم انی اعلم غیب السماوات والارض واعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون اجمالی او تفصیلی دواړه جواب به منځ کې واقعا ذکر کوي نو چې واقعا ذکر کړه نو اول دعوا ورستنه او دلیل الله ته وایي زه پوهېږم تاسې نه پوهېږئ اشاره دې خبرې ته ده تاسې موجوده باندې عالمان وي او زه چې آینده کې څه کېږي او څه شوي دي په ټولو عالم یم اشاره ده علم کلي د رب العالمین ته او دې ته اشاره ده ملائک پیغمبران شهدا صالحین عابدان پیران مولیان دا ټول عالم الغیب دي عالم الغیب څوک دی الله علم غیب کس نه میدانت بجوز پروردگار د غیب په یو جزم د الله نه هیڅوک نه پوهیږي عالم بكل شيء سبحانه الله اني اعلم ما لا تعلم دي جمله كي علماء سرور يا فين زمانه كي ايوه ما انا دادا اني اعلم ما تعلم دي ما اغسر سركشي او غنا چې ابليس يې کوي او لا تعلمون ته استفاده ده اني اعلم ما في نفس ابليس من البغي والمعصية ابن عباس رضي الله عنه مانا كده دا ابلیس چه تون ظالم ده بيدين ده دا طول ما تمالون ده دویما مانا قطادا کرده ده اني اعلمو زبو يگما ما پا حق خلیفا او انبیاء و صالحین و بانی چه روز ترازی و لا تعلمون ملائکو تا استفاده داشتا درین ما وردی مانا کئی
اني اعلم زپويګم ما په هغه تدبير د مخلوق لا تعلمون چې تاسو ته پته نشته تدبير المصالح باندې الله وې جوړې خپويګم او څلورمه معنا چې دې کې علم کلی د الله ته اشاره ده زپر لن کل پويګم او تاسو نه پويګي ښا علم کلی د چا سره د الله سره او اعلم کې اسم تبذیل معنا در ډیر خپويګم او یا اعلمو چې اسم تبذیل شي هنو مفصل دای حسب کړی دی اعلم منکو زه پوهیږم ستاسو نه ډیر په هغه څه چې تاسو پرې نه پوهیږئ بس الله وایي زه پوهیږم په هغه څه چې تاسو پرې نه پوهیږئ الله آدم پیدا کړ څنګه پیدا کړ د قران شرحه د په حدیثو کوي دا کوم په عقل وکړه کنه به به بل مشکل نه ته جوړ شي کنه عقل سره کاندې ته وګورځي قران دا به د استاد نه وي به استاد قران کې دی ویو مخکې به ویلو سره گمراه کیږي دی باندې آدم علیه السلام الله پیدا کړ دا اوس اول استاد د قران څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې آدم علیه السلام الله پیدا کړ جنت کې حدیث د ابو موسی اشعری رضی الله عنه کې راغلی چې د دې ټول زمکه د سر نه الله خاور را جمع کړ الله ته جمع کول سي ځکه آدم د ادیم نه دی ادیم د زمکه سرمنې ته وایي د ټول زمکه د سر خاور را جمع کړ من قبضه قبضها من جميع الارض زمکه تورم و سپینم و سختم و نرمم و حدیث کې دی نو د آدم علیه السلام بچو ته ګوري د چا پوستکی سپینې د چا تورې د چا سپینو کې ډېر سپینې د خاورو ډېره سپینه ده د چا تورو کې ډېر تورې دا د ډېر تور ځای راغستې شوی دی بعضې خاوره سخته وي بعضې نرمه وي د چا اخلاق نرم وي د چا اخلاق سمه ګټه وي که ته ورته وایې چې د نور نه سوري ته شه اول د څه جنګ کوي او بیا ته وایي څه به راکړې چې سوري ته شه مشکلی د خوینه مجبوری بای سره باندې تنگه وای د قد خاور اثر ده د غموټی بس دا په انسانانو کې ښه اثر خو راځي کنه اثرات کړي کیږي ابه د دین رستا آدم علیه السلام د خاور چې د غکړه قران نه معلومیږي بیم کې الله وو بو واچي دا خاور لږه نرم شه بیا دې خاور کې څه صدیق پیدا شه بیا دا غې نه روسته په خپل لاس باندې کلمه د کن په یکون نه ده په خپل لاس باندې الله آدم پیدا کړ لما خلقت بيدي د قران نه معلومیږي حدیث د بخاری او مسلم کې راغلی دی چې آدم علیه السلام پیدا شه ابو هريره او روایت دی یو ډانچ پرته شپېته غزه وګړو څو غزه شپېته غزه د څنګل پورې دا شرعي غز دی زمونږ استاد یو غزونه ټوټې چې به غز کوي دا یو غز دوه غزه دی نو په دې باندې ډیر غزه او نور شپېته غزه کله چې دای پیدا کړ امام مسلم د ابو هريره نو حدیث راوړی دی چې خلق الله آدم بعد العصر يوم الجمعه اخر الساعه من ساعات الجمعه ما بين العصر الى الليل د جمعه ورسوا د ما سيګر د ټیم نه روسته شپې ته چې نږدې لګي د اخري وخت کې الله تعالی سلام پیدا د صحیح مسلم روایت دی اصل خلق قصوب سے مگر زیزان نه لګي چې منګړتي وي الحمدلله موږ کوشش کوو چې د څه ټکی ویو چې را سبا ته چې بل چا مخ کې شي ویلې د دې نه چې روسته پیدا کړ یو حدیث کې راځي د ترمذی روایت دی کله چې پیدا کړ ډانچا پرته وا تابوت پروتو روح پکې نو ابلیس راغی چې راغی د سیو ټکو چې
چه وی قتل نو دنن منزی و لڈٹ پیدا کرده و ابلیس بے خوشحاله شویل چه اللہ ما بده مقرر کذبو لکارو کم ڈٹ ده ڈٹ کوٹلی ده ده سره چه شه چه کوٹلی اجتی ده او چه ڈڑی گیرده یو بلسی شیطان وی دلتا از ما ڈیٹی کی انشاءاللہ اللہ تمی بسور پریده تمہا پدے مقرر کا بیب کے رب العالمین روح ہوا چاو آدم علیہ السلام کی کل چھے روح ہوا چاو آدم علیہ السلام سب دستی چگر الحمدللہ رب العالمین و تجوابو کہ یرحمک اللہ تبا نے اللہ رحمو کی بیدین رستے و تویلے ورش ملائکو تسلام بکا آدم علیہ السلام را رہے ملائکو تیویلے السلام علیکم ورحمت اللہ سلامی واچو کل چھے سلام واچو حدیث کی دی حیران ہو چھے دا سنگ دنیا دا سر شہدے ملائک بلشانیو دا بلشانیو نو صحیح روایت کی دی فنظر الی یساری آدم علیہ السلام دے چپ طرف تا وہ قتل چوی قتل اللہ دا دد دی بدننا دا صحیح قول دے خلق منہا دا آدم دا بدننا اللہ یو جنہی پیدا کرا چو پیدا اکڑا نو آدم آخیتا میلان ہوکا میلان ایداو چوی پی جاندن جدا خمی جنس ندا حوام تر دی و جنوی دا چو پیدا کرا بس یو دا بلس فطرتن تعلق پیدا شو آدم علیہ السلام دی طریقہ مانے رب العالمین پیدا کوا کل چھے آدم علیہ السلام پیدا شو حوا بھئی موسیٰ پیدا شو اسمان نا چھے بے کل را کزیدل بے روستا ہوئے ماں چھے آدم علیہ السلام پا ابو قبیس باندی را کشوئے ہو سوکو یار غلہن تر آگلے ہو او جدا بھئی چھوا حوا بھئی نیا دکھانے جدا ویدہ جدہ کی را کزشوئے ہو سائل بہر غاڑی تا سعودی کے جدہ کی وسم دا دے قبر دے اور دا لکنی دا دا حوا بے قبر دے جدہ دا دا گی وجہ نو تاوی جدہ دا کنا دا دا آدم علیہ السلام واقعاوا دا دے آیات پوائید ویس قال ربکا یو خو اثبات دا قول اللہ لرا اور دا دا سلپ و مذہب دے چل اللہ وینا شکو لے دویم ملائکم سوی لقول دی ذکر اللہ اسا خبری کڑی دی درم دا افعال دا اللہ انی جائلو پھلاو دے سنورم قیام دا ملائکو دا اللہ پا عبادت ونحن نسبحو بحمدک پینزم کراہیت دا ملائکو پسادا و مفسدینو لا پسادم دا ملائکو بدیشی او مفسدینیم بدیشی شپکم انسان کے چکلے یو خصی پت پروتی او ضرورت و تراشی نو آگا شیوئے لے و نحن نو سبحو بے حمدک مشورہ بم کے احتمام دا مشورے میاد کے لے دا چاہ ایبونم شی ذکر کولے چی دینی مصلحت پکی مخلوق لیو خلیفم پکار دے ملائک عالم الغیب ندی دا اللہ سلبی و ثبوتی سپتون مشتده نو سلبی و یو بحمدکا و نو قدسو لک رد پاگ چابانی چه در رب العالمین در علم ندغا کئی نا انکار کئی او پینزل سم پایدب که دادا چه دا تمحید دے پسیلت دا آدم علیہ السلام تا پملائکو بانی وی وَيَدِ يَعْدْكَ غَوَخْ قَالَ رَبُّكَ چِوَيَدِ وَرَبْسْتَا لِلْمَلَائِكَةِ مَلَائِكُتَا اِنِّي جَائِنُ يَقِنًا زَبْيَدَا كَوْنْكَ مَفِلَ عَرْضِ دِزْمَكَ كِي خَلِیفَةً يَوْ پِسَلَ كَوْنْكَ قَالُوا مَلَائِكُ وَيَدِ وَأَتَجَعَلُوا آیتَ گَرْزِ رَبَا فی ها دیزمکا کی من حغتو یبسیدو چی پساد کئی پی ها پدے کے ویسپی کو دیماؤ جو کئی وینے اللہ دسی خلق کرسے
ونحن منگا نسبحو پاکی بیانو بحمدکا چه مرگری کوی استاد صفتونو سا ونقدسو لوی بیانو لکتالا یا نسبت دا پاکی کوتاتا دا صفتونو دا مشرکانو نا قال الله تعالیو انی آلمو یقینن زپویگم ما پاغ چلا تالمو چه تاسی تی پتنشتا تاسی نپویگی اللہ ویس پویگم وعلم آدم الاسماء کلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين عنوان دا آیاتو سبب فضیلت آدم دا آدم علیہ السلام پا کم فضیلت باندی اللہ غوره کرده دی ربط دا مخ کے صدا دی مخ کے اللہ رب العالمین اجمالی ہوئے دی چی او خلیفت ضرورت دی نو دلتا اللہ اس تفصیل دا دی خلیفہ کئی یا مخی اللہ ویلی انی عالم و مالا تعلمون انسانانو زپویگم و ملائکو زپویگم و تاسی نپویگئی نو دی آیاتونو کی وصو در رب العالمین علم ذکر کئی او در ملائکو عجز ذکر کئی اللہ رب العالمین آدم علیہ السلام تا نمونو خودل بے ملائکو تا شئینا را پیشتو ایدانو منو ہوئے ہوئے اعزولون فلا تدع مع اللہ الہا آخر فتکون من المعذبین وانذر عشیرت اللہ اتوے دے ماتا نویل چیز پر پٹو پوئی ہے دگول سجن دیر عالم دے زی شاہ ویو سادم علیہ السلام تا سگیدہو کئی دیکھے تو علماء یو اختلاف دے چو واقعہ دا استخلاف او دا تعلیم دا اسماو آیا دا مخکیوا او کو واقعہ دا سجدے مخکیوا خبرہ بھائی کوئی بھی تنزل الشیاطین تنزل على كل افاک اثیم یلقون السمع و اکثرهم کاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأن أول نمس إدوى وحاذا كان بعد سجودهم له دا چه سجدهو تا وكرا نبه ويدا واقعو شوا او رب دارا مخير لپا سجده بانده زكدا ويدا خليفة تن سرر تعلق ساتي زكى خليفة باغتو كي جعالم أي منقلب ينقلبون او استدلال کرده ده پا آیات ده سور حجر بانه سور حجر لگو گو رئی ده اغی آیات نم ده معلومی گی چه رب العالمین آدم علیہ السلام چه پیدا که نو اول واقعه ده سگیده و شو نو بی پاغیب سی روز تا واقعه ده سشی و شو ده استخلاف واقعه و شو سور حجر آیات نحیشتو گوریم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقُ الله أكبر عَلِمْ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ كَلَا چِوَلِو ستارب ملائکتا زیو انسان پیدا کم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط من روحيم بس كلا جم برابرك وروح من كواتو فقعوا له ساجدين پريوزيد لا سيدة كونكي چه سنگ دم پیداش سيدة وتوكي
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. دوا قيادة ده هجر چه دين معلوميگي چه سشي ده ده عدم ده پیدایش سرسم دستیو ته څه شوی ده سگیده شوی ده. دا یو قول ده. دویم قول دا ده چه نه د استخلاق او د تعلیم الاسماء واقعا مخکې وه او واقعا د سجود الملائک د وروسته وه او دا د ظاهر د قرآن نه معلومیږي. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب. نقلت التعليقي حكم ده أول يوسى مشورة وكرا بيه وتهوية لزا سڑي پيداكم نو چه مبكدا پيداك نو سكيدا بروكي نو چه جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى پيداكم بشر بي دخاور و دخطن بجوڑي نو چه مبكدا نو ملايكو بيل چه الله پسادون ونكي الله ويل نصف ويه جمع وقال چه کلم پیدا نو ولا مدبرا دستیو تا چه کوئی؟ سگیده با کوئی او دا قرآن دا ترتیب نمالومی گی انوسی دیل ترجیح ورکڑی دا او نور علماء دیل ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإنی غفور رحیم وادخل ید فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءت هو بلي خلقي نو دا كمال إسابي نا لك أكثر دا خلقوي تسيدي يرى دا بلاني مال دار في دونها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. آدم عليه السلام ملائكة تلو خودني آدم عليه السلام جوابك وملائكة نكا ندا خسر آدم تزيد توينا دي نتاسب جوابك جواب دا دي چه دا تعليم پترتن دي تعليم پترتن دي توي دسي يوش الله الله أكبر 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 دا په طریقې د وحي سو لکه عامو انبیاو ته چې و دویم قول دی چې دا په واسطې د یو ملک باندې و بس الله السلام علیکم ورحمة الله السلام علیکم ورحمة السلام علیکم آدم نبی مکلم هغه پیغمبر دی چې الله ورته خبرې کړي دي او څلورم اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط سهيلي دي کړي دي ويقول اسم كليه آدم عليه السلام سوا ابو البشر هو او به دویما کونیه ابو محمد و صلی الله علیه و سلم ابو محمد صلی الله علیه و سلم بعضی علما و جنت کی چه د کونیه پس مکه کی ابو البشر هو او جنت کی د تبع ابو محمد و د محمد رسول الله پلار به دې کی اختلاف دی چه د ادم لفظ عبرانی دی او کعجمی دی او كعربي دي إنا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من اشتقاق دي كنا دي الشوية
اكثر علماء وجنا ده لفظ عربي دي او ادم عليه السلام تا ادم ولي وي يا اي اديم الامل ادخلوا مساكنكم قالت يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده ادمته ده ادمتنا غستي شويلي ادم ويلي كي غنم رنگي تا ادم عليه السلام نوري سپين ور نوري تور دسي غنم رنگي او زحاد دا معنا کړي دا او دا ادم نوم د خليفه مصداق شو الوسی لیکلی دی چې دا وعلم آدم علم الخليفه و نوی دی بلکې څه شی ویو علم آدم و دې کې دې نو ته اشاره ده چې ادم علیه السلام له نوم الله یې خې دی او دا تعین مصداق دی خليفه دی خليفه څوک دی خدا غ ادم دی قران کې د وېشتو پیغمبرانو نومونه ذکر شوی دی ادم علیه السلام یو موسی دوا ابراهيم دري اسماعيل اسحاق يعقوب اسرائيل وتوي عيسى هارون داود نوح عمران زكريا يحيى ايوب يونس زنون جوتوي سليمان يوسف الياس يسع هود شعيب صالح لوط ادریس زلکپل عزیر محمد احمد صلی الله علیه و علی سایر الانبیاء ذوالقرنین و لقمان باره کې اختلاف دی چې دا پیغمبران دی او کنه دی نو صحیح خبره دا چې دا پیغمبران نه دی نعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قابل امرازی د صفت مقابل کې دې ته اسم وایي او اسم په معنا د مسمى سم راځي مرکب د حروفونه دې ته اسم وایي تعبیر دې کیږي او په معنا د عدم سم راځي قرآن کې شپږ ځای لفظ د اسم مستعمل شوی دی په شپږو طریقو باندې د دې نومونه کم نومونه خو کې مراد وو چې رب العالمین آدم علیه السلام ته ښودلي وو دغه دوه خبر علماء ذکر کوي یو دا دی چې ټول نومونه ورته ښودلي وو دا د ابن عباس او سعید بن جبیر قول دی او دویم قول دا دی چې علم اسماء معدوده لمسميات مخصوصه څه خاص شی نه وو او هغه ورته ښودلي وو ابو العالی وایي د ملایکو څوک وایي الله چې ځمکه کې کوم حیوانات پیدا کړي وو دا د هغو نومونه وو څوک یې دین اجناس مراد دي او کوم چې جلالین لیکلي دي چې بس تور نمونه او توخه ته وخودل حتی البس اتول فسیا د انسان نه چې اواز وزي هوا وزي وي دا نمونه او ته وخودل دا د کلبی روایتونه دي حقیقت نشته دي بس رب العالمین وته نمونه وخودل یا د دین د الله اسماء مراد دي او بعضی وایي چې د دین مسمیات مراد دي مثلا دا کاسه د دې کې څه کیږي دا اندغه د لور د په دې څه کیږي دا تبر د په دې څه کیږي د یو ته خو دی او په لاره دې ته کل استغراق وایي خام استغراقي خو استغراقي حقيقي نه دی مراد کلی عرفي مراد دی ما چې وایم چې ته خو دی ولی قران کې کل راغلی دی کل د عرف په راځي د بلقیس د تخباره کې سورې نمل کې الله وایي و اوتیت من کل شیء اخیر سلیمان علیہ السلام بچی ور پریشر و او الله من کل شیء وی دارنګ الله د ابراهیم علیہ السلام بارک وی ثم جعل على كل جبل منهن جزءا نو ته بس په دې خپل غرونو کې چې دې ځله یو خره وړي او کله دې نه وړي سورہ کهف کې مرازی چې هغه باور دی کې هر قسم میوه وي نو د دنیا ټولې میوې خو کې نه وي دې ته کلی عرفي وایي بس عرف کې چې کوم دغه دي دا الله تعالی نومونه وښودله دا یو مسله دلته مفسرین ذکر کوي چې دا ژبې او لغتونه دا توقیفي دي او کنه دي لکه عربي شو
عجمی شو بلا شو بلا شو بلا شو الوسی وی وی اشعاری می دیدی چه طول جبی دا اللہ را ولوز عکڑی دا او دا پدی علم آدم الاسما کے او ویروست خلقو کسا تغیر مغیر کرے دے معتزلہ وی لکا ابو حاشم یو معتزلی دے وی دا دیو ازا کون کی ادم علیہ السلام دے او دیتا وی مذہب استلاحی وی علا کل حالی منگا اللہ دے بانی نیو مکلب کردی چی دے جبو دا ایجاد چا کرے دے بیدا مسلل تا علماء ذکر کئی عربیت بانی اول جب چا خوزا ولی دا سوکوی چی دا اسماعیل علیہ السلام و بنی جرحم کی وعدہ وکا سوکوی دا یا عربی بن قحطانو سوک معن یادی سوک بل یادی سوک بل یادی واللہ آلم سید علی الفنیبانی نشتا اگر که بخاری کی دام دے چبے بنی جرحم نے جب یاد اکرا خدا چی ردی اول جب بنیادو کنو ندی کی بے خواہ پورا معلومات نشتا ثم عرضهم علی الملائکہ بے اللہ دا مسمیات ملائکو ترا پیش کرو و تبیوی رشاو دروی وی دا عرضی پا چه طریقہ وکو نو یو قول داری چه عرضهم بعد ان خلقهم اولی شیع پیدا که بے اتوی در سدی او دویم داری چه سورهم لی قلوب الملائکہ دا ملائکو تی زرونو تی که دا دیگه تصویر را مخی که چه دیتا سنوموی دیتا سنوموی فقال اللہ تعالی انبیونی اس خبر را کشا بی بی اسمائی هاولائی پا نمونو دا دیت چی زنو بانی دا دیت سنومونی دی یا دا دیت سپیدا دا شب ایلا ما تاوی وی ان کنتم صادقین کتس رشتنی وی دلتا سوال بازی چه دا این خوش شرطیه دی Oh,